سلامونه قدرمنو دوستانو لیدونکو. زه راووتم نن له ډېره موده وروسته لمر دی او دلته ټول وطن شرشم نیولی دی، تک شینکی ځای دی. ما ویلې لږ قدم ووایم او د یوټیوب لپاره مې یو دانه ویډیو واخلم، بیا به یې وروسته په فیسبوک کې هم نشر کړم، اول به د یوټیوب مینهوالو ته خپور کړم. نو ښایسته وطن دی، ما لږ وګورئ تاسې هم دغه زموږ وطن کې مابادي ډېر کې خلک راوځي د دې لمر نه استفاده کوي، خپل سپیانو باندې څوک سپیان ورسره یې قدم وهي، څوک په بایسکلونو باندې راوتلي دي. سبا ته معلومه نه ده چې بیا دا لمر شته او که نه، دلته همیش په اسمان وریځ وي، باران وي، خو نن داسې ښایسته هوا ده. هلته خلک هم را روان دي، چکیان هم له دې ورځې نه استفاده کوي. نو خوشحاله او ارامه اوسئ. نو تاسو لپاره د یوې ویډیو لپاره راووتلم. دلته وګورئ څنګه ښایسته وطن کې هم همدغسې د پټو منځ کې واړه واړه لارې دي او داسې پلچکونه دي، پلونه دي او ښایسته نرۍ لارې دي. د ځمکې په سر هر چېرته چې ځې کلیوالي سیمو ته، د ټولې ځمکې په سر د خلکو د کلیوالي ژوند داسې لږ شریک غوندې دی چې که امریکې ته ځې، که هر وطن ته د ځمکې ځې، ځینې هېوادونو ته تللي دغه کلیوالي ژوند دی، هر څه یې ښه دی. او هلته هغه مخامخ وګورئ لارې هغلته ونې ښکارېږي، خو که هغه په افغانستان کې ته هلته ګڼې ونې وګورې، هغه به یا د توتو وي، یا به د سنځلو وي، یا به د ښایسته مڼو وي، یا به د شفتالو وي، او ته به ورځې هلته دمه به وکړې، میوه به وخورې، لاندې به ښایسته ویالې روانه وي. خو دلته چې دی چې ته ورځې، هغه ونې به یو دانه میوه نه لري، هلته به یو قطره اوبه هم نه پیدا کېږي، حلق به دې وچ وي. خو باید د خپل وطن یعنې هغه جنت غوندې وطن دی، دغه دا ټول نعمتونه باید موږ په پام کې ونیسو، د خدای نه شکرګزاره سو. افغانستان یوازینی هېواد دی چې 4 فصله لري. پسرلی جدا دی، اوړی جدا دی ښایسته، منی جدا دی، ژمی جدا دی. اوس دلته دا د وګورئ 6 میاشتې زموږ ټول په ژمي کې تېر شو، یخ ساړه، تر اوسه پورې هغه د ژمي کوټونه شته، او دغه د اوس د اوړي را داخلېږي، خو بیا هم ته وګورې د پسرلي غوندې هوا لري، او منی دغسې نه معلومېږي، لکه 2 فصله لري. هغه هم لکه یا به ووایم چې 1.5 فصل لري، نیمې اوړی دی، هغه هم لکه هغه 3 میاشتې اوړی بیخي لکه 1.5 میاشت غوندې وي، نورې ټول زیاتې ژمی یخ ساړه. زموږ وطن ډېر ښه وطن ده، اوبه لري، میوه لري. دغه د بل پټي ته را داخله شومه، دلته راغلمه، دا نرۍ نرۍ لارې هم خلکو د قدم وهلو لپاره جوړ کړی. دا دوی خلکو په خپلو پښو جوړې کړي، بیا یې خواته وړاندې حکومت بیا پوه شوی دی، نو هغوی د خلکو د سهولت لپاره چې د خاورې بوټونه او شیان هم هغه کېږي او د انسان د صحت لپاره فایده نه لري، بیا هلته ښایسته سیمټي لارې د همدغه منډې او د بایسکل لپاره جوړ کړي چې خلک پکې لږ راحت او ارامه وي. دا ځای به تاسو ته یاد نه وي، خو له دې جینه زه راغلې وم، یو نه 2 ځلې راغلم او ویډیو مې وکړله. واورې وې، په واورو کې مې د تاسې نومونه په دغه ښایسته شنو پټو کې لیکلي وو. نن وګورئ طبیعت شین دی، خو زرغون دی، ټول ځای ښکلی دی. تاسې ژوند هم همداسې ښکلی اوسي، ستاسې نومونه دې په تاریخ کې ولیکل شي، په ښه کارنامو کې دې ولیکل شي، او ستاسې ژوند دې لکه دا ځای چې داسې ښکلی ښایسته دی، همداسې زرغون ژوند ولرئ. هر چېرته چې آباد اوسئ، یاد یې پاتې شو، نومونه ولیکل شو، ویډیو یې کېښودل شوله، او تاسې هم خوشحاله شوئ، زه هم خوشحاله شوم چې دا تېرېدم په دې لاره باندې. لمرینه ورځ ده، قدم مې وایي عامر سره، زه چې تېرېدم بس را یاد شو، بس ما له راځه نن به هغه یاد تازه کړه او تاسو ته به درته یاد کړم چې نومونه مې لیکلي وو. دغه لاره تاسې ګورئ، ښایسته لاره ده، دې خواته یې پټي دي، یې خواته
کورونه دي، همدارنګه ښایسته ونې دي، خو دا ونې ټولې تکې شنې دي، بې ثمره میوه نه لري. مونږ دلته چې کله وطن را یاد شي هیچا وطن نه هېرېږي چې هر چېرته ووځي. دا بلکل زه نه منم چې وطن را یاد شي بس بیا نو چې کومه ورځ رخصتي وي نو څه وکړو، نو په کور کې خو تلویزیون سره هم سړی ستړی کېږي او همدارنګه رستورانتونو هوټلونو ته ځي ټول تاوان دی، او که خوراک کوي هم صحت ته نقص کوي او هم همدارنګه هغه ته وګورئ څنګه ښایسته د یو کور دی، داسې لکه هغه وطن کې هم همداسې تنګې کوڅې و که نه پل و پل چکونه. بیا نو د وطن په یاد باندې راوځو، دغه ته قدم وایو، خاطرې یادوو، خپلوان یادوو، دوستان یادوو، نو څوک د چا نه هېرېږي. تاسې وطن د خدای آباد کړي چې د ټولو افغانانو نصیب بیرته په وطن کې شي او خپله وطني مینه پې ماته کړي. وګورئ دغه تک شینکی وطن دی، خو دا داسې ده چې باران دلته ډېر کېږي دې وطنونو کې. دا شنه ونې چې ګورئ، دا همدارنګه ده ځمکې چې ګورئ، دوی ته د اوبو سیستم نشته. دا وګورئ، دا دلته به یې قلبه یې کړې ده او بیا به شي کرلي او دا به پکې راشنه کېږي. دلته باران په هفته کې حتما 2 ورځې باران وي، یا ورځ بعد باران وي، لمر ډېر کم راجګېږي. بیا دا ټول هغه کال 12 میاشتې د دوی فصلونه په دې باران په اوبو باندې هغه کېږي، رسېږي. مخامخ وګورئ یو ماشومه ده، البته یو یې په کراچۍ کې اچولی، بلې ځان ته بایسکل. دوی له ماشومتوبه خپل ماشومان ته تربیه ورکوي چې په بایسکل باندې وګرځي، واک وکړي. دا مېرمن راوتلې ده او ډوبرې ده. که ته ورزشونه کې زر ناروغېږي، هوا یې دا رقم ده چې اول مړۍ خورې 4 مړۍ غوښه ته اخلې په وجود کې، مجبور یې منډې وایي. نو په دې منډه ویلو کې ماته یوه کیسه را یاده شوه چې امیر ډېرې ماشاءالله ډېرې منډې وایي. نو زما یو لالا دی وطن کې، هغه به چې زنګ را ووایي یا ما به زنګ ووایي، پوښتنه به یې کوله چې چېرته د امیر؟ ما به ویلې هغه منډې ته تللی دی. اخر راته ویلې وخورې د امیر ولې ټوله ورځ په منډه دی؟ تا نه تښتي منډې وایي که څنګه چې دا کال 12 میاشتې زنګ وایم دی منډې وایي. دا کور باندې کینی که نه کینی؟ ما ورته ویلم ما ویل نو څنګه وکړې، مجبور یې اول مړۍ ډوډۍ سمه افغانۍ وخوري، نو خامخا کور کې وریځې، غوړي، قورمه، دا شیانې، نو بیا مجبور دغه د هضم کولو لپاره منډې ووایي، که نه خو بیا صحت یې خرابېږي. دا اوس وګورئ هلته وړاندې شاعرانه ښایسته یو هغه ده دمځای دی، دمه ځای دی چې دلته خلک هکې دا اوس وطن کې واوسي. هلته به یو غټه چاټۍ کښي د اوبو او یا تر څنګ به ښې شړومبې خرڅېږي او سړی به دم، خو دلته به هېڅ شی هم نه وي، بس وچه بیدیا ده او وچه خوله. هلته هم کومه کورنۍ ده په بایسکل باندې دوی هم راوتلي، لمرینې ورځې نه فایده کوي. مور ښکارېږي، پلار ښکارېږي او 2 ماشومان، یو یې هلک دی او هغه جنۍ لاړله مخکې، مور و پلار یې منځ کې، او دا د زوی پسې بایسکل کش کوي، دا وړکی دی، دا هم ذاتي ځان ورپسې برابر کړ. ما غلطي وکړله، امیر راته ویلې چې یو دانه نری جمپر هم راواخله، جاکټ هغه واچوه چې هوا لږ هغه ده. نو زما تنبلي وشوه، له لاسه مې ونه شو چې د کوټ بند یې راواخلم. مالنه لمر دی، هوا ښایسته ده او زه دومره ساړه به نه کېږي. او اوس که واقعیت ووایم ډېر مې یخ کېږي، ساړه مې کې اوس په غیرت کې راغلی یم نو. مسافري مې زړه نری که، مسافري مې زړه نری که، چې تش وطن را یادوم ژړا راځي نه. یعنې واقعیت ووایم دا وطن یو رقم مینه لري چې هېڅ د سړي نه هېرېږي، یو نه هېرېدونکی شی دی. تاسو په افغانستان کې یې وایو چې وږمې ته یو بدبخته یې، کاشکې د تا په ځای مونږ هلته وایو، اما نه، یعنې په هره لحظه هره شیبه کې زه خو وایم چې زما پاتې عمر دی انشاءالله
ما ته د زمینه برابره سي چې خپل وطن ته لاړه شم، په خپل وطن کې تېره کړم خپل وطنوالو سره. او بیا چې لاړم افغانستان ته، دا وګوره خدای زه کوم خیراندیش دلته یو دانه هغې لګولې او زه ستړې شوم لږ، ډېره نه، اوس څه دروغ وایم چې ډېره ستړې شوم، لږ ستړې شوم، راغلم دلته دمه مې وکړله. خو پوهېږې چې زه افغانستان ته درغلم، بیا نو د سهار نه وځم د دې ټوله ترکاري هر څه مې له دوکاندارانو څخه اخلم، خپله یې اخلم او د دې ټولو دوکاندارانو سره خبرې کوم، په کوڅه کې د ټولو خلکو سره خبرې کوم، هر چا سره سلام علیکم. او چې شو په هفته کې یوه ورځ هم داسې لوی غټ دسترخوان هواروم، ټول خلک کوڅوال موڅوال دا ټول راغواړم، ډوډۍ ښه ساعت تېروم. په دې خاطر چې ما ډېر کلونه کېږي خبرې مې نه دي کړي دلته، چکیان دي، په ژبه نه پوهېږي، په انګلیسي نیم کاله پوهېږي سره، نه د ما دومره ډېره انګلیسي زده ده او فقط زه خپل مشکل حل کولی سلم، لږ یو څه بلد یم په انګلیسي باندې، ښه ده ګزاره، الله نه خوشحاله یم. خو لکه دلته ډېره سخته ده، یوازې ماشومانو سره خبرې کوم، عمر سره یا مکتب کې کوم افغان مې ولید، کوم څوک مې ولیدل، همکاران مې خبرې مې وکړلې. نو دا ټوله هغه مینه هغه تنده راکې جمع شوې ده. یو ورځ نه یو ورځ همدا وایم چې خپل وطن وي، وایي خپل وطن، ګل وطن، او هر چا ته وایي خپل وطن کشمیر دی. نن سبا زه فکر کوم چې کشمیر به دومره ښایسته نه وي، شین به نه وي چې د پراګ دومره شین دی، ښایسته دی او ډېر ښکلی وطن دی، خو پکې خوند نشته لکه د افغانستان خوند. افغانستان د خدای آباد کړي، خدای پاک د نور جنګونه نه کوي، خدای پاک د هر څوک چې توپک اوچتوي په هر نامه باندې ځي، نور په افغانستان کې یو ډز کوي، رب العالمین دې دغه لاس وچ کړي. زړه مو چې خفه کېږي که خوشحالېږي. زه د یوې مور، د یوې وطن د لور، د یوې مسافرې په حیث باندې وایم چې هر څوک له دې وروسته توپک ته لاس کوي، یا انسان وژني، یا افغان وژني، او یا جنګ کوي، د جنګ نوم مخلي، دغه لاس د خدای وچ کړي.